بسم الله الرحمن الرحیم. زیاتره هلکانو د دې پوښتنه کړې وه چې موږ پیپال مو جوړ کړی دی، ولې پیپال چې کله چې دی موږ په خارجي نمبر په افغانستان کې جوړ کړو، ولې هغه چې بیرته بیا موږ هغه د ویب سایټ ما مخکې د پیپال یو ویډیو شته دی، تاسو یې کولی شئ د دې ویډیو په ډسکرپشن کې هم وګورئ. نو هغه ویډیو چې کله ما جوړه کړله، نو اصلا ما چې دلته یو ویب سایټ معرفي کړلو چې د خارجي نمبر باندې چې دی ټیک ټاک یا همدارنګه چې د پیپال او نور داسې نور تاسو څنګه په خارجي نمبر جوړولی شئ. خو چې کله ما پیپال جوړ کړو هر څه وشولو، خو ولې وروستنی پروسس پکې ما په ویډیو کې نه و راوستی. هغه دا ده چې زیاتره کسان داسې کمنټونه کوي چې موږ پیپال ته چې بیرته را لاګین کیږو یا پیپال له مطلب ورځو موږ نه بیرته بیا هغه او ټي پي غواړي، یعنې یو کوډ غواړي موږ نه. نو دا کوډ موږ څنګه راوستی شو؟ اصلا د دې لپاره چې دی تاسو به لاړ شئ او پلی سټور ته به لاړ شئ. پلی سټور ته به لاړ شئ او تاسو به چې دی په سرچ کې ولیکئ چې د آټو اتنټیکیټر چې دی ګوګل اتنټیکیټر لیکئ یا اتنټیکیټر لیکئ، اتنټیکیټر دا به ولیکئ او هغې نه پس په سرچ وکئ. خو دلته صحیح اتنټیکیټر ګورئ، لکه دلته ګوګل اتنټیکیټر دې شکل ته یې وګورئ، په دې شکل مطابق چې دی همدغه به تاسو ځان سره ډاونلوډ کئ. کله چې زه پې کلیک وکړم دا ما سره ډاونلوډ دی او فقط یوازې ما سره اوپن کول غواړي. نو را به شم زه به دا اوپن کړم، خو د دې ځای نه چې لږ زور پې نه راځي، راځم ووځم داسې او زه یې د دغه ځای نه اتنټیکیټر د دې ځای نه زه اوپن کوم د دې برخې نه. نو کله چې تاسو دا اوپن کړئ دلته وګورئ ما سره فعلا چې دی د پیپال هم چې دی را سره دی او همدارنګه چې دی ما سره یو بل یعنې مطلب یو بل سایټ هم را سره چې دی په دې کې پیپدای کې شته دی ما سره. خو اوس دغه چې دی دا اصلا تاسو دلته ښکارېږي په هر سیکنډ تقریبا داسې لږ وخت یا 15 سیکنډو کې دا خپل یو کوډ بدلوي. اصلا دا کوډ راځي دلته. نو تاسو راځئ چې دلته به موږ څنګه یو اتنټیکیټر راولو. زه بس تاسو مخامخ چې دی زه د خپل فیسبوک که چیرته مو فیسبوک چې دی فیسبوک مو چې دی وصل اوسیږي د مطلب تاسو په خارجي نمبر جوړ کړی وي یا مطلب کوم بل اپس اوسیږي تاسو جوړ کړی وي، خو ولې تاسو سره چې دی او ټي پي نه راځي، نو دا ترتیب به ورسره کوئ. را به شي چې دی همدغه دغه چې دی اتنټیکیټر به خلاص کئ او پیپال هم همدا رقم چې په خارجي نمبر هم چې هغه او ټي پي نه راځي، نو تاسو به بیا هم همدغه ترتیب وکړئ لکه ما چې څنګه پیپال وصل کړی دی. نو زه چې کله هم لاګین کېږم دلته ما ته هغې نمبر ته کوډ نه راځي، مګر ما ته چې کوډ راځي اصلا چې د دلته راځي زه دا ځان سره کاپي کوم هلته ورکوم مشکل حل کېږي. نو تاسو به هم په دغه رقم ترتیب باندې کار کوئ. نو راځمه چې دی زه دلته چې دی دې کې چې دی فیسبوک زه ورسره لاګین کوم اصلا. نو د دې لپاره به چې دی زه راشم دغه هلته د جمع علامه چې دی په دې باندې به کلیک وکړئ. دلته دوه اپشن دي اصلا په دې کې چې دی اصلا که کیو آر کیو مطلب چې دی کیو آر کوډ درکوي هغه سکن کولی شي او همدارنګه یا چې دی که نمبر راخلي نمبر به که یو نمبر درکوي هغه به ځان سره واخلئ. نو د دې نه وروسته به داسې وکړو چې را به شي په همدې باندې چې کله کلیک وکړو نو دلته به تاسو زه لومړی دغه لاندې چې دی انټر دې ځای کې انټر ا سیټ اپ کی دې باندې به کلیک واخلئ داسې او لومړي ځای کې تاسو ته راځي په دې ځای کې به ورته نوم ولیکئ، د څه شي نوم به ولیکئ هغه کوم برنامه چې دې سره تاسو وصلوئ یو اپس یو اپلیکیشن. فار ایګزامپل زه راځم دې سره فیسبوک، زه به راشم دلته به فیسبوک ولیکم او په دې دوهم ځای کې موږ نه دلته چې دی یو کوډ غواړي، هغه کوډ به زه د کوم ځای نه راخلم. دا به سټنډ بای پرېږدئ او را به شي فیسبوک ته به لاړ شئ او فیسبوک کې به د دې نه وروسته به تاسو راشئ دې ځای کې او اصلا چې دی دلته په خپل سیټینګ باندې د فیسبوک په سیټینګ باندې کلیک مطلب په پروفایل کلیک وکړئ او د هغې نه وروسته چې دی بیا تاسو د فیسبوک سیټینګ ته ورشئ. ښه کله دلته چې راغلی دلته فیسبوک ګورئ په دغه ځای کې چې دی موږ سره دې ځای کې دلته یو سیټینګ ښکارېږي، دغه سیټینګ باندې به کلیک ورته واخلئ. د دې نه وروسته چې دی راشئ دغلته او په دې سیټینګ باندې ورته کلیک واخلئ. کله چې دلته راغللی په دې ځای کې په دغه نقطه باندې ورته کلیک واخلئ تر څو موږ ته سیکنډ اتنټیکیټر راشي.
لکه دې ځای کې وګورئ موږ لیکلي پات چې دی راته لیکلي پاسورډ انسیکیورټي په همدې باندې ورته کلیک واخلئ بیا او د دې نه وروسته چې دی دلته موږ نه سیکنډ اټنټیکیټور یعنې مطلب سیکنډ فکټور اټنټیکیشن غواړي موږ نه اصلا دې باندې به کلیک واخلئ او دلته به مو خپل هغه فیسبوک ورته انتخاب کړئ د دې نه وروسته چې دی دلته وګورئ تاسو ته دلته یو کوډ درکوي هغه کوډ چې درکړله یعنې تاسو نه کوډ غواړي کوډ ستاسو وټساپ یا مطلب چې دی کوم نمبر مو ورسره وصل کړي هغې ته اوټیپي لیږي هغې نه به وروسته چې دی رابشي دلته لیکلي اټنټیکیشن په همدې باندې به ورته کلیک واخلئ داسې او دې ځای کې دغه کوډ چې دلته یې درته لیکلی دی دا کوډ به راواخلئ او دا به ځان سره ګورئ دلته لیکلی دی چې دی دا به چې دی کاپي دا به کاپي کړي ځان سره دا چې کله کاپي کړي او لاړ به شي اوس بېرته چې دی سیکنډ اټنټیکیټور ته به لاړ شي او پاس کې مو نوم لیکلی دلته به ورته چې دی دا ور پیسټ کړئ او دا به په ایډ باندې کلیک وکړئ چې کله په ایډ باندې کلیک وکړو دوی اوس تاسو ته یو کوډ درکړي داسې لکه وګورئ دلته موږ سره یو کوډ راکړل شو که اوس لاړ شو دلته چې دی دې ځای ته لاړ شو نو تاسو به راشئ دلته فیسبوک ته راغلم او په فیسبوک کې په دې لاندې ځای کې په نیکسټ باندې کلیک کوم دلته هماغه د سیکنډ اټنټیکیټور نه به اوس یو کوډ راواخلئ کوم کوډ چې دلته و دا کوډ باندې به ګوته کېږدئ داسې او دا خپله چې دی تاسو ته ما مخکې ویل چې دی یو 5 سیکنډ یا 3 سیکنډه وخت نیسي دا خود به خود همداسې چې دی چینج کېږي هر څه دپاره جدا جدا کوډینګ ورکوي نو دا چې دی مطلب د 15 سیکنډو نه وروسته یا 2 سیکنډو نه وروسته چې دی دا بدلیږي نو تاسو ګورئ ما ته اوس بل یو نوی کوډ راکوي خو بعضې وخت کې چې وانغسل لږ ورته منتظره شي هغه کوډ درنه راغلی دی سر داسې کلیک پې کېږدئ لږ پریس پې ونیسئ دا ما سره کاپي شو اوس به راشم دا به دلته واچوم داسې دلته به راشم پیسټ پې کړم او په نیکسټ باندې به کلیک وکړم نو تاسو وګورئ چې دی دا ما سره چې دی کوډ هلته چې دی اوس د دې نه پس چې دی زما فیسبوک چې دی د سیکنډ اټنټیکیټور سره وصل شلو په دې ترتیب باندې نو هره برنامه که غواړئ تاسو همداسې د پیپال هم تاسو کولی شئ چې د سیکنډ اټنټیکیټور یا ګوګل اټنټیکیټور سره وصلولی شئ په دې طریقه باندې که بیا هم څه پوښتنه وه نو کمنټ کولی شئ